अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, अलादीव की चिटोल रोग जोड़ और सेहत जामियम पतनवी तेर क्लास के मुंगा गैप चैप्टर शुरू करे जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स चिपागे के मुंगा बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट मनी मेजरमेंट कंसेप्ट कंसिस्टेंसी कंसेप्ट आगे सरा तर संग के मुंगा चिदे हिस्टोरिकल कास्ट कंसेप्ट सर सर मुझे फुल डिस्क्लोजर नोट कंसेप्ट ना टूल पॉइंट्स मुझे स्टेडियम करूसल इनशाला टूल क्लियर शेगी बाकी चिकुम पॉइंट्स पाती थी अब इनशाला मुंग नन चिदे स्टडी कोबा चिप आगे की मुंग सरा दे रेवेन्यू रिकग्नाइज कंसेप्ट रेवेन्यू रिकग्नाइज कंसेप्ट हुई ची दिस कंसेप्ट इज मेनली कंसर्न विद द revenue being recognized in the income statement of enterprise pakhto ke ka matlab note sakhre dar sauli kai da mahasibi de daghi usul mutabik kala che karobar sa awaid tarla sakri no da awaid ba tar haghi puri pa income statement ki na rasul ki gi che tar so puri د دغه اوایدو په بدل کې خرڅ شوی شیان یا خدمات مشتری ته نوی انتقال شوی ورغه چې ریوینیو ریکګنایز کانسپټ څه ته ویل کیږي د نمخ کې چې ریوینیو ریکګنایز کانسپټ لار شو یو څه پوینټس باندې تاسو واړم چې مطلب کانسپټ کلیئر کوم تاسو یاد شي موږ په اول سمستر کې انکم سټېټمنټ او د دې ترڅنګ ویلو بیلانس شیټ दगा इनकम स्टेटमेंट चिकुम दे सासियात शिमुंगे वेरियो चिता जुड़ीगी और दा बैलेंस शीट द ट्रायल बैलेंस ना मुंगा इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट द ट्रायल बैलेंस ना जुड़ो और ट्रायल बैलेंस के मुंग सरा पिंजा अकाउंट सी रेवेन्यू एक्सपेंस सरे तरसंग की मुंग सरे एसेट्स कैपिटल लायबिलिटी जरा चुकुम ट्रेल बैलेंस ही पर ट्रेल बैलेंस की पिंजा अकाउंट सी चे रेवेन्यू और एक्सपेंस ही एसेट्स कैपिटल और लायबिलिटीज ही दे ट्रेल बैलेंस समुंग इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट जुड़ो ब्या पर इनकम स्टेटमेंट चिकल मुंगे जुड़ो रेवेन्यू और एक्सपेंस द चुकुम दो अकाउंट दी रेवेन्यू और एक्सपेंस द दो अकाउंट पर इनकम स्टेटमेंट की निकल की गई और चुकुम सर लायबिलिटी द और कुम चुमुंग सरा कैपिटल दे और कुम चुमुंग सरा ऐसे दे दे अकाउंट चुकुम दीदा चीर तले कल की बैलेंस शीट की शरा साहब जहन तब रागली चुमुंगा टू नावल जर्नल के ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड की गई वह जर्नल ना लेजर जुड़ेगी वह लेजर ना ट्रेल बैलेंस जुड़ेगी और ट्रेल बैलेंस की पिंजा अकाउंट सी चाहिए इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट जुड़ेगी वह दागे पिंजा अकाउंट्स ना दो अकाउंट्स रेवेन्यू और एक्सपेंसिस पर इनकम स्टेटमेंट के लिए कल की गई और एसेट्स कैपिटल और लाइबिलिटीज चीर तले कल की गई बैलेंस शीट की उस गोरे राजू रेवेन्यू रिकग्निशन कंसेप्ट था ची रेवेन्यू रिकग्निशन कंसेप्ट तो हुई रेवेन्यू रिकग्नाइज कंसेप्ट तो हुई कि रेवेन्यू रिकग्नाइज कंसेप्ट तो दा हुई ची कल मुंगा आवाय तरला सकड़ मुंगा च रेवेन्यू तरला सकड़ा दगा आवायद बा मुंगा पा इनकम स्टेटमेंट की तर आगे पूरी ने लिखू ची तरसो पूरे ददी पर बदल के खर्ची विशान या खिदमात मुंगा मुश्तरी तो नहीं निकाल करे गोरे खा रेवेन्यू चिर तले कल की गई पर इनकम स्टेटमेंट की निकल की गई खो दिलता रेवेन्यू रिकग्नाइज कंसेप्ट हुई चे अगर रेवेन्यू बमंगा इनकम स्टेटमेंट की न रसो चे कुम बदल के खर्ची विशान या खिदमत मुश्तरी तो नहीं इंतकाल छो उस राजू दे रीजन दर तो मा दा कंसेप्ट दर तो क्लियर को मा चे वाली मुंगा ता रेवेन्यू रिकग्नाइज कंसेप्ट हुई चे अवायद बा इनकम स्टेटमेंट तो तरागी न रसो चे तरचो मतलब आगा शान या खिदमत मुश्तरी तो नहीं इंतकाल छो फर्ज कहू चे जमंगा द फर्नीचरो कारखाना दा
او یو مشتری راغه هغه مونږ ته فرمایش راکې چې میزونه راته جوړ کا چوکۍ الماری داغه هغه ډیزاین سایز کلر راتو خودل چې دغه سي دغه سي فرنیچر راته جوړ کا او مونږ ور سره خبر وکړه چې د دې فرنیچر بو چې دې چې کله جوړ شي 2 روپے مونږ ته راکې 1,00,000 روپے اوس کومګه چیرته د مشتری ته د آرډر واخیستو او د ته مونږه فرنیچر جوړو دا امکان لري چې کدی شي سبا مونږ ته فرنیچر جوړ کو او دا کس را نشي او زمونږ نه د فرنیچر وانخلي نو په دې اساس باندې زمونږ کاروبار ورته وایي چې ته به 40,000 روپۍ مونږ ته ایڈوانس راکې چې کله مطلب ایڈوانس راکې نو بیا به تاته ستا د آرډر به مونږ چیکو مطلب پوره کوو اوس 40,000 روپۍ مونږ ته ایڈوانس راکول شو 40,000 روپۍ مونږ ترلاسه کړې اوس دغه 40,000 روپۍ چې کوم مونږ ترلاسه کړې چې کوم زمونږ عواید دي دغه 40,000 روپۍ دا به تر هغې پورې انکم سټیټمنټ ته وایي نه رسول کیږي چې تر څو د دې په بدل کې د دې په بدل کې به مونږ مشتری ته څه ورکو فرنیچر ورکو مونږ خو لا فرنیچر نه دی ورکړی لا خو فرنیچر جوړ نه دی هغه مونږ ایڈوانس کې دې کس پیسې راکړي تر څو چې دا فرنیچر د مشتری ته نه انتقال شوی تر هغې پورې به دغه عواید چې کوم دي دا به وایي انکم سټیټمنټ ته نه رسول کیږي ګورې ښه چې ولې نه رسول کیږي revenue recognized concept recognition ya recognized will ki ki pejandar hota revenue recognized che awal munga revenue pejanu che aya revenue da kana awal razu de ta da pejanu che aya da shil zar razu munga revenue da kana da da asal ki zamunga revenue na da da khoba aga waq zamunga revenue ki ki che kala munga de kast furniture work kral de kast shil zar pera kadi amunga de kast furniture work kral tool furniture work kral atya zar norim rakdi مونږ د کس فرنیچر ورکړل د کس مونږ ته پیسې راکړې نو بیا دا زمونږ چې شو ریوینیو شو عواید شو اوس خو دغه 40,000 روپۍ د کس مونږ ته راکړې دي خو د دې 40,000 په بدل کې خو مونږ د کس هیڅ هم نه دی ورکړي نو چې مونږ هیڅ هم نه دی ورکړي نو دا 40,000 روپۍ د کس په مونږ باندې چې شو کار شو نو دا 40,000 مونږ سره ریوینیو نه ده دا 40,000 اصل کې په مونږ باندې چې ده لایبلټی ده او لایبلټی چیرته لیکل کیږي بیلنس شیټ کې لیکل کیږي نو ځکه به مونږه دا 40,000 په انکم سټیټمنټ کې نه رسو دا 40,000 به مونږه چیرته رسو بلې شیټ کې ځکه چې دا په مونږ باندې چې دا لایبلټی دا قرض نو اوس ګوره عواید دی خو دا هغه وخت عواید دی چې کله مونږه فرنیچر ورکړل تر څو چې مونږه فرنیچر نه دی ورکړي تر هغه پورې دا زمونږه عواید نه دی په مونږ باندې چې دا قرض نو ریوینیو ریکګنایز کانسپټ وایي چې کله مونږه عواید ترلاسه کو نو دا عواید به مونږه په انکم سټیټمنټ کې تر هغه پورې نه رسو چې تر څو د دې په بدل کې خرچي وشيانې خدمات مشتری ته نه انتقال شي ان شاء الله کلیر شو وی ریون ریکګنایز کانسپټ بل موږ سره د میچینګ کانسپټ اکورډینګ ټو دیس کانسپټ دی ایکسپنسز انکرډ ان دی اکاؤنٹنگ پیریډ شوډ بی میچ ود دی ریون ریکګنایز ان دی پیریډ ورخه چې میچینګ کانسپټ ته ویل کیږي پښتو در سره نور څو اخلي ولیکي د محاسبه د دغه اصولو مطابق کله چې یو کاروبار څه مصارف ترسره کړي نو دغه مصارف به تر هغې پورې په انکم سټیټمنټ کې نه رسول کیږي تر څو پورې چې د دې نه اقتصادي ګټه نه وي پورته شوې دلته وګورئ چې ریوینیو ریکګنایز سوري میچنګ کانسپټ څه دی میچنګ کانسپټ د ریوینیو ریکګنایز کانسپټ برعکس دی په ریوینیو ریکګنایز کانسپټ کې مونږ د عوایدو خبره وکړه چې کله مونږ عواید ترلاسه کو نو انکم سټیټمنټ ته به تر هغې نه رسول کیږي چې تر څو د هغې بدل کې خرڅ شوي شیان یا خدمات مشتری ته نه انتقال شي په میچنګ کانسپټ کې مونږ د عوایدو په ځای د مصارفو خبره کوو د ایکسپنسز خبره کوو میچنګ کانسپټ وایي چې کله مونږ څه ایکسپنسز وکړل کله چې مونږ څه مصارف وکړل دغه مصارف به تر هغې پورې په انکم سټیټمنټ کې نه رسول کیږي چې تر څو پورې د هغې نه مونږ چې نه کړي ګټه نه ترلاسه کړي ګورې ښه چې هدف څه پوه شي نارملي خو مصارف چې کوم دي مصارف چیرته رسول کیږي انکم سټیټمنټ ته انکم سټیټمنټ ته دوه شیان رسول کیږي عواید او مصارف مصارف نارملي انکم سټیټمنټ ته رسول کیږي خو دلته وایي چې هغه مصارف چې هغې نه ګټه نه پورته شوي هغه باید مونږ انکم سټیټمنټ ته ونه رسو ګورې ښه چې ګټه نه اخیستل شوي نه هدف څه دی فرض مثال ما یو کس ته پیمنټ وکړې پیسې مې ورکړې خو د هغې په پیسو بدل کې د کس ما ته شیان یا خدمات نه دي راکړي
मतलब देर पैसो रमा गठन है पोता कर लेकर मिसाल लोगों फर्ज मिसाल चीज जमुंगे ऑर्गेनाइजेशन दे अवागे की मुंगा खपल यू एम्प्लॉय ता सैलरी वर्कू दे म्याश्ती 10,000 लजर मुंग दे म्याश्ती सैलरी वर्कू फर्ज को चिदा मुंग ता दाकस पर दिसंबर 2019 की मुंग तरा गए او په دسمبر 2019 کې ویلې چې زما کور کې بیماری ده او پیسو ته مې ضرورت ده او یو میاشت سیلری ما ته ایڈوانس راکړي اوس نارملی د دسمبر د میاشت د کس سیلری لس زره کې ده خو د کس مونږ سیلری څومره ورکړه شل زره یو میاشت ایڈوانس هم ورکړه نو په دې شل زرو کې لس زره سیلری د کومې میاشت ده د جنوري 2020 د جنوري 2000 شلم کال سیلری ماش مونږ د کس تور کړه ده اوس ګوري د کس خو لا خو 2000 شلم راغره نه ده د کس خو مونږ سر لا کار کړه نه ده خو سیلری مونږ ور کړی نو د 10000 روپۍ چې کوم مونږ د کس تور کړی دي د مونږ لا غټن د پورته کړه ګټه وکړه پورته کیږي چې کس د دې پیسو بدل کې مونږ سره شیو کې کارو اوس سیلری مونږ سره نارمل ایکسپنس ده سیلری مونږ سره مصرف ده او سیلری ایکسپنس مونږ چیرته رسو انکم سټیټمنټ ته رسو ځکه سیلری خو مونږ سره ایکسپنس ده خو دغه سیلری دا لس زره نه چې کومه اکنامک بینیفیټ نه دی اخیستل شوی دا کوم لس زره چې کوم مونږ سره سیلری دا ایڈوانس سیلری چې مونږ ورکړې ده ډېره مونږ لا ګټه نه ده پورته کړې نو دغه سیلری به وایي په انکم سټیټمنټ کې نه رسول کیږي ولې نه رسول کیږي ګورې واجب ده کوم چې مونږه ایڈوانس سیلری ورکړې یا پری پیډ سیلری چې کوم ده پریپیډ سیلری مونږ څومره ورکړې لس زره د کس ته لس زره روپۍ مونږه ایڈوانس سیلری ورکړې نو چې کوم دا لس زره ایڈوانس سیلری مونږ ورکړې دا زمونږ د دې کس باندې چې ده قرض ده او مونږ چې چاته قرض ورکړې هغې ته ویل کېږي اکاونټ ریسیوبل دا زمونږ اکاونټ ریسیوبل دي او اکاونټ ریسیوبل زمونږ چې ده ایسیټ ده شتمنی ده او ایسیټ چیرته رسول کېږي بیلنس شیټ کې اوس سیلری خو ایکسپینس دی خو دا هغه سیلری وه چې دې نه مونږ له اکنامک بینیفیټ اقتصادي ګټه نه وه پورته کړې نو دغه سیلری ایکسپینس چې کوم دی دا به انکم سټیټمنټ ته نه رسول کیږي دا چیرته رسول کیږي بیلنس شیټ ته نو میچنګ کنسپټ کوم ته وایي چې کله مونږ مصارف ترسره کړو هغه مصارف چې هغې نه اکنامک بینیفیټ نه اخیستل شوی هغې نه ګټه نه پورته شوی نو هغه مصارف به انکم سټیټمنټ ته نه رسول کیږي او چیرته رسول کیږي بیلنس شیټ ته او وجه دا ده چې بیلنس شیټ ته به ځکه رسول کیږي چې دا زموږ چې د ایسټ د شتمنی ده دا زموږ اصل کې چې د ایکسپینس نه ده انشاءالله کلیئر شوی وي بل موږ سره ده ډوالټی کنسپټ اکارډنګ ټو دیس کنسپټ ټو فولډ اسپیکټ آف اے ٹرانزیکشن از کالڈ ڈوئل اسپیکٹ آف اور ڈوئلٹی دس ڈوئلٹی از بیس آف ڈبل انٹری ریکارڈس ورخه چې ڈوئلٹی کنسپټس ده کلم چې موږ اکاؤنٹنگ کوو کلم چې مونږه محاسبه کوو کله چې مونږه یو ترانزیکشن ریکارډ کوو نو مونږه ډبل انٹری سسٹم اپلای کوو که تاسو یاد شي مونږه اول سیمسٹر کې بک کیپنګ ویلې او سنگل انٹری سسٹم او ډبل انٹری سسٹم مونږه ویلې بیا مونږه ویلې چې په بک کیپنګ کې سنگل انٹری سسٹم هم شته دی او ډبل انٹری سسٹم هم شته دی خو په اکاؤنٹنګ کې مونږ سره سنگل انٹری سسٹم نشته دی صرف او صرف کوم سسٹم اپلای کوو ډبل انٹری سسٹم دا مونږه ولې کوو دا د دغه ډوالټی کنسپټ دی وجنه ډوالټی کنسپټ مونږ ته دا وایي چې کله مونږه اکاؤنٹنگ کوو کله چې مونږه محاسبه کوو نو سنگل انٹری سسٹم به مونږه نه اپلای کوو مونږه د ٹرانزیکشن یو افیکٹ نه به ریکارڈ کوو مونږه دواړه افیکٹ ڈبل سائڈ هم د کریډٹ سائڈ او هم د ڈیبٹ سائڈ دواړه چې کوم اکاؤنٹس دي دا به مونږه چې کوو ریکارڈ کوو نو ڈوالٹی کنسپٹ مونږ ته وایي چې مونږه به ڈبل انٹری سسٹم اپلای کوو با مطلب سنگل انٹری سسٹم نه اپلای کیږي لکه فرض مثال چې ما ٹرانزیکشن دی purchased computer for cash Avanis 20,000 اوس ګوره دې کې یو افیکټ موږ سره کمپیوټر دی موږ لږ چې کمپیوټر ډیبټ 20,000 او بل افیکټ موږ سره کیش دی موږ لږ چې کیش کریډیټ 20,000 اور ڈیبٹ سائڈ اور کریڈٹ سائڈ دوڑ چکم سر مطلب اکاؤنٹس دی ڈبل چکم افیکٹس دی دوڑ افیکٹس منگا ریکارڈ کرل ہم ڈیبٹ سائڈ منگا ریکارڈ ہم کریڈٹ سائڈ ہم ریکارڈ کے تو دیتا ویل کی گی ڈبل انٹری سسٹم
نو دغه ډبل انټری سیستم چې کوم دی دا به مونږ همیشه د پاره په اکاؤنټنګ کې اپلای کوو او دا د کوم کنسپټ د مخې نه د ډوالټي کنسپټ د مخې انشاءالله کلیئر شوی وي بل مونږ سره دی ټایم پیریډ کنسپټ اکارډنګ ټو دیس کنسپټ د اکنامک لایف آف انټرپرایز از آرټیفیشلی سپلیټ ان ټو پیریوډک انټرولس ویچ آر نون از اکاؤنټنګ پیریډس بلخا چې ټایم پیریډ کنسپټ ستا ویل کیږي نوټس واخلو کې د محاسبې د دغې اصولو مطابق د کاروبار د مالی کال پیل او د کاروبار د مالی کال پای باید معلوم وي او دا د ډسکلوجر نوٹ کې باید ذکر شوی اوسي پورې ها چې ټایم پیریډ کنسپټ ستا ویل کیږي ٹائم پیریڈ کنسپٹ منگ تو دا ہوئی چی ہر یو کاروبار چکم سٹارٹ آف فائنینشیل ایئر دے انڈ آف فائنینشیل ایئر دے سٹارٹ آف فائنینشیل ایئر پکم عورت چی منگا کاروبار شروع کرے او انڈ آف فائنینشیل ایئر چی پکم عورت منگ دا کاروبار یو کال پورا کی گی نو پکم عورت منگ کاروبار شروع شوے دے پکم عورت منگ دا کاروبار کال پورا کی گی دا بھائی چی دے پر ڈسکلوجر نوٹ کی چی شوی لکھل چھوئی یا گورے نارمل اسٹینڈرڈ خود منگا چکم فائنینشیل ایئر دے آگا یو کالی چې مطلب یو کال به زمونږ چې دی د کاروبار مالی کال وي خو دا شپږ میاشتې مونږ کولی شو درې میاشتې هم کېدلی شي نو زمونږ چې کوم پیریوډک انټرول دي آیا درې میاشتې دی شپږ میاشتې دی نهه میاشتې دی که کال دی دا باید معلوم اوسیږي که درې میاشتې دی کوم وخت نه شروع کیږي که شپږ میاشت دی او که کال دی د کوم وخت نه شروع کوم وخت یې پای دی دغه ټول چې کوم دی دا باید په ټایم پیریډ کنسپټ د مخې نه ټول معلوم وي او دا باید د محاسبې په کتابونو کې سب شوي لکه زه فرض مثال د دې ضرورت څه دی اوس ګورې تاسو ویلي چې کوم موږ سره جوائنټ سٹاک کمپنیانې دي دوی باید د مالی کال په اخره کې د اینډ آف فائنینشیل ایئر چې دی دوی باید خپل فائنینشیل رپورټس چې دی هغه ایشو کړي او دا پرې د ګورنمنټ د خوا نه پابندي ده او که ایشو نه کړي مطلب لیګل ایکشن د دوی خلاف اخیستل کیږي نو اوس که چیرته د دوی فائنینشیل ایئر معلوم نه وي چې په کوم تاریخ باندې دوی مالی کال پوره کیږي په کوم تاریخ باندې به دوی خپل فائنینشیل سټیټمنټس کوم دی هغه به ایشو کوي به نو د ګورنمنټ به کله بیا به څه څنګه به دوی خلاف ایکشن باخلي څه به معلومات کیږي چې دوی فائنینشیل ایئر کې مطلب خپل فائنینشیل رپورټس باید ایشو کړي نو ځکه ټایم پیریډ کنسپټ دا وایي چې مالی کال چې کوم دی دا باید اول نه چې دی معلومي مشخص وي او دا باید مطلب ڈسکلوجر نوٹ کې چې کوم دی هغه ریل کړی شوی چې په کوم وخت کوم وخت پر زمونږ د مالی کال شروع او د مالی کال شه دی پای دی لاست چې کوم سره دی هغه د اکروال کنسپټ اکارډنګ ټو دیس کنسپټ کې شي ریسیټ پیمنټس آر ناٹ کیپ ان مائنڈ دی ٹرانزیکشن شوډ بی ریکارډڈ وین اٹ انکرز پورې ښه اکروال کنسپټ څه دی پورې کوي کله چې یو کاروبار څه مصارف ترسره کړي یا څه عواید ترلاسه کړي که د نغدو پیسو راکړه ورکړه پکې ترسره شوی وي او یا هم نه وي ترسره شوی په دواړو حالاتو کې باید شی شي سد شي ګورې ښه چې اکروول کنسپټ څه ته ویل کیږي اکروول کنسپټ دې ته ویل کیږي دا وایي چې کله موږ څه مصارف وکړو یا هم څه عواید ترلاسه کړو نو موږ به کیش ریسیټس او کیش پیمنټس ته نه ګورو دې ته په انتظار نه کوو چې نغدې پیسې راغلي دي یا نه دي راغلي یا نغدې پیسې تلي که نه تلي خو چې ٹرانزیکشن ترسره شو په هماغه وخت کې به مونږ دا ٹرانزیکشن باید چیک کړو ریکارډ کړو لکه څنګه فرض مثال ٹرانزیکشن وشو چې پرچیز فرنیچر آن کریډیټ ون از 2000 فرض مثال سولڈ فرنیچر آن کریڈٹ افغانیز 4000 خود کرے پرچیز فرنیچر آن کریڈٹ افغانی 2000 پر 2000 روپے قرض باندې مونږ فرنیچر اخیسته دي یا سول فرنیچر آن کریڈٹ افغانی 4000 پر 4000 روپے قرض باندې مونږ فرنیچر شی کړی دي خرچ کړی دي خود کرے ٹرانزیکشن شوی مونږ فرنیچر اخیسته دي مونږ فرنیچر خرچ کړی دي یا فرض مثال بولیو ٹرانزیکشن کی گی نو اوس گورے ٹرانزیکشن شوے خو د پیسو راکړه ورکړه پکې نه ده شوی نقد پیسې پکې نه راغلی دي او نقد پیسې پکې نه شي شوی دي تلی دي نو اوس چې کوم مونږ سره اکروال کنسپټ دی هغه دا وایي چې دې ته به مونږ انتظار نه کوو چې ودرېږه ځه اوس خو مونږ لا پیسې نه دي راغلي نو دا ٹرانزیکشن نه ریکارډ کوو چې کله پیسې راغلي بیا به دا ٹرانزیکشن چیک ریکارډ کوو یا لا پیسې نه دي ورکړي پیسې نه دي تلي نو دا ٹرانزیکشن نه ریکارډ کوو
क्योंकि अगर पैसे ला रही बैठ ट्रांजेक्शन से को रिकॉर्ड कुना एक्रुअल कंसेप्ट हुई चे बस ट्रांजेक्शन वो शो हमारा वक्त के दा ट्रांजेक्शन बैठे से सब छी द नगद पैसो राख रिवर के तब मंगा छी को इंतजार मन को कमंगा द नगद पैसो राख रिवर के ते इंतजार रुको ब्याम अकाउंटिंग सही जवाब राजी और कौन हुकुम सही जवाब राजी का फर्ज मिसाल मुंगा फर्नीचर अखिस्ते दे पैसे ने दी वर्कड़ी नो सुम ने दे रिकॉर्ड करे छ कलम पैसे रिकॉर्ड वर्कड़ी ब्या मुंगा रिकॉर्ड के ब्या मम हम दा जवाब राजी पे इनकम स्टेटमेंट पे इफेक्ट नो कुरजी औ कना अमागा टाइम से रिकॉर्ड को नो उस पख्तना पैदा की छ वले मतलब मुंगा बेदी ते इंतजार न को नगद पैसो राक वर्क ते डायरेक्ट ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड को वजह दादा छ मुंगा इमकान ले पुजराओ पसलाओ ट्रांजैक्शन की कमंगा दा रिकॉर्ड न को नगद पैसो राक वर्क ते इंतजार को नो अकाउंटेंट ने इमकान लरी छी रिशी गलती उशी छान हम तुमर पैसे कर्ज अखिसे तुमर पमंग पाते दे तुमर बराके तुमर बरको आ टोले गलती इमकान से न जो कोई चमा का टाइम के बाद ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड छी जे कुम टाइम के ट्रांजैक्शन तर सर शो द नगद पैसो राक वर के तब छी उनशी इंतजार उनशी नो दा मुसरा एक्रुअल कांसेप्ट हो दे सर जमंग चकुम गैप चैप्टर हो तकमील शो ता सोच दे ऑलरेडी तेर लेक्चर के असाइनमेंट दर कड़े हो छे चुमरा मतलब द पॉइंट्स मुंगे वेले द दिन ता सुचे दे नोट्स जोड़ के द टूल दर सर मतलब वो गोरे तकरार के आ हुकुम जे के पख्तन लरे सवाल रे कोले छे छे मतलब ता सो द खपल अकाउंट द लारे ना द व्हाट्सएप द लारे ना फोन कोले छे तर सो मतलब ता सु ता इत्मीनान हासिल छे ओ दर्स बांधी पूछी।